د نیوز پری چینل لیدونکو سلام، وخت مو بخیر. ستړي مشه په موکړی مهم خبرونو ته. په کابل ښار کې د مقناطیسی ماین چاودنه شوې ده. د راپورونو له مخې نن سهار د کابل ښار د څلورمې امنیتي حوزې اړوند د دویم پروان په سیمه کې د مقناطیسی ماین چاودنه شوې ده. چاودنه پر یوه لنډکوزر ډوله موټر شوې ده. تر اوسه د مرګ ژوبلې په اړه معلومات نشته. بلخوا رحمت الله نبیل وایي امریکا د رښتینې سولې لپاره پر پاکستان فشارونه ډېر کړي. امریکا د طالبانو ته تر دې ډېر امتیازات نه ورکوي او دغه ډله دې اړ کړي چې جګړې ختمې کړي. د افغانستان د ملي امنیت پخواني رئیس رحمت الله نبیل ویلي ټول افغانان د سولې غوښتونکي دي، خو د سولې له اوسني بهیر ښکاري چې هر څه د طالبانو او امریکا په ګټه روان دي. هغه وایي د دایمي سولې د راتګ لپاره باید تر هر څه مخکې په پاکستان کې د طالبانو مرکزونه له منځه یوړل شي او پر دغه ډله د مالي سرچینې وچکړل شي. بلخوا سیګار وایي د هوایي ډګر له وی آی پی له لارې بهر ته د نغدو پیسو کچاک روان دی. د امریکا د ځنګړو پلټونکي یا سیګاري درې ویلي چې د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر څخه د وی آی پی پروازونو له لارې د نغدو د پیسو د قچاق مخنیوی وشي. د امریکا د ځنګړو پلټونکي یا سیګاري درې په خپل تازه راپور کې د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر څخه په وی آی پی پروازونو کې د نغدو پیسو د لیک په اړه اندېښنه ښودلې او په دې اړه یې د هغو ځنګړو ماشینونو او وسایلو په استعمال ټینګار کړی چې په هوایي ډګرونو او بندرونو کې د نغدو پیسو د کچک د مخنیوي په خاطر نصب شوي دي. او وروسته لنډ خبر دا چې د کندوز ولی عبدالستار میرا زکوال په یوه ناسته کې د وینا پر مهال ویلي چې دغه ولایت کې امنیتي مسؤلین له دې امله په خپلو دندو کې پاتې راغلي چې اکثریت امنیتي مسؤلین په شراب څښلو او نورو مردریو بوخت دي. د ولی دغه څرګندونې د ولایتي شورا او امنیه قمندانۍ له توند غبرګون سره مخ شوي دي. لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره.